په خپل واتس اپ باندې به د ګوتې لاک چې دی دا به څنګه لګوئ ځکه بله ورځ ما سره یو ملګری میلاو شو نو هغه موبایل مې ماشومان له ورکړو نو زمونږ کمپنۍ ته چې دی میسیج وکړو نو هغه په میسیج نه پوهېدل خو هسې لیکل چې دی دا ورته ورولېږل نو کمپنۍ والا د هغې طرفه چې دی ماله وارننګ چې دی دا راکړو چې دوباره دا غلطي ته ونه کړي لکه ماشومان له چې دی موبایل ورنه کړي چې داسې هسې میسیجونه چې دی دا کوي ځکه به دې کوي کاروباري خلک دی نو اکثر ځینې کسان میسیج وکړي نو هغه ډایرکټ هغه میسیج ګوري که نه چې واتس اپ ته میسیج راشي نو هغه د دې د وجې نه یې ماله وارننګ راکړو نو ما ته داسې طریقه وښیه چې زما واتس اپ چې دی دا لاک شي نو دا په واتس اپ کې خپل سیټینګ موجود دی د دې لپاره بل اپلیکیشن ته چې دی ضرورت نشته تاسو خپل واتس اپ چې دی دا په خپله باندې لاک کولی شئ خو زیاتر داسې کسان دي چې هغو ته دا سیټینګ چې دی دا نه دی معلوم نو په دې ویډیو کې د دغه سیټینګ ښیم چې دا تاسو په خپل واتس اپ باندې وکئ نو د دې سره به ستاسو واتس اپ چې دی دا به محفوظ شي که تاسو هر چا خپل موبایل ورکوئ خو هغه ستاسو د واتس اپ ډیټا ته چې دی دا نشي رسېدلی موږ به چلو کړو خپل سکرین ریکارډینګ به کولاو کړو د سیټ ته به تاسو ته زموږ دا سکرین ریکارډینګ چې دی دا به تاسو ته ښکارېږي تاسو به خپل واتس اپ داسې کولاو کړئ چې کولاو کړو له پاسه د کوټ ته به درې ټاکي نو دا درې ټاکې چې دي دا به ځان سره دغه شانتې ووایي چې څنګه دا درې ټاکې وویل نو دلته کې به تاسو ته ښکارېږي سیټینګ دا سیټینګ چې دی دا به ځان سره ووایي او ځان سره به سیټینګ چې دی دا به کولاو کړئ چې سیټینګ کولاو کړو تاسو به دې مخ ته راشئ نو اکثر دا واتس اپ چې دی دا چینج کېږي مو او په راتلونکي وخت کې به چینج کېږي د دې اپشنونه چې دي دا به لاندې راکوزېږي نو چې لاندې راکوزېږي نو تاسو به دې ځای ته چې دی دې ته به راشئ ځکه په دې لږ وخت کې به دا راکوزي دې مخ ته به راشئ چې دې مخ ته رالی نو دلته کې له پاسه د چابۍ نښه ده او لاندې چې دی د تالې نښه ده او هغې ته یې پرایویسي لیکلې ده نو تاسو چې دی دغه تالې دا نښه چې دی دا به ووایي دا یې ځکه ځینې کسان په انګلیش نه پوهېږي نو تاسو به دا ووایي یو کس ویې نه خواته کوو نه دا خړ چې شو دا به ځان سره کولاو کوئ چې دا یو کولاو کړو نو تاسو به دې مخ ته راشئ چې دې مخ ته رالی به دې کې به لږ لاندې راشئ چې لاندې رالی نو دلته کې ایپ لاک لیکلی دی دا ایپ لاک چې دی دا به دغه شانتې ووایي دلته کې به یې آن کوئ چې آن یې وکړو دلته به رانه ګوتې لاک غواړي هغه په ورکړئ چې ور یې وکړو نو دا به تاسو ته کولاو شي دلته کې بیا دا ټایم ورکړی که ته چې یو ټایم پس یو منټ پس چې دی دا لاک کېږي یو منټ په هم لګولی شي او 30 منټ په هم لګولی شي دا سره پارئ که ته ټایم په ټایم دا واتس اپ کولاوئ تا ته بیا را ګوته لګول ګرانې یا دا لاک ورکول ګرانې نو دغه ټایم چې دی دا ورکولی شي لاندنی اپشن پکې د دې لپاره دی چې ستا نوټیفیکیشن ستا سره چې دي دا په سکرین باندې شو کېږي نو دغه ورسره چې دی دا ورسره ته هم آن کولی شي او دغه سیټینګ چې دی دا ورسره هم ته کولی شي خو چې ستا په خپل موبایل باندې لاک لګېدلی چې لاک لګېدلی نو هلو ته دا لاک لګولی شي که لاک پې نه لګېدلی نو ته بیا دا لاک چې دی دا نه شي لګولی